سلامونه علیکم احترامات د وسا سکلز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خبرې وکړو او جوړ بوي راځي دوستانو نن په ټلګرام باندې خبرې کوو ټلګرام چینل سره ول جوړیږي سره ول ټلګرام پیسې ورکوي آیا پیسې په افغانستان کې ترلاسه کولای شو او کنه په دې باندې موټرو باندې خبرې کوو تاسو دغه ویډیو ته پای را سره تعقیب کړئ ان شاء الله دغه ویډیو کې تاسو ته ټول طریقې خامل څنګه د ټلګرام څخه پیسې ګټلای شو په ځا باندې ټلګرام پیسې ورکوي څنګه ټلګرام چینل جوړ کړو آیا په افغانستان کې پیسې ترلاسه کولای شو او کنه راځي په دې باندې مسلسل غږیږو مخکې دې چې ویډیو پای لکه لازم زموږ د نو یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ همداشان زموږ فیسبوک پیج هم نوې دی در سره فالو کړئ او د نور ملګرو سره هم شیر کړئ خپل ملګري مرا دعوت کړئ راځي دا ویډیو ته نو ښه ملګرو مخکې مې تفصیل درته ورکړل لکه مثلا راځم زه ټلګرام چینل جوړوم افغانستان کې بیا په هغې باندې دا هڅه کوم چې زر سبسکرایبرز پوره کړم او وروسته د هغې نه بیا زه د دې پیسې په افغانستان کې ترلاسه کوم د باینانس په ذریعه نو تاسو د دې دپاره لومړی خو اړیه چې یو باینانس اکاونټ هم در سره جوړ کړئ مخکې له دې ټلګرام چینل جوړ کړئ هغې باندې کار کوئ ټلګرام چینل باندې وار په وار کار کوئ ان تر دې چې تاسو څنګه وکړئ یو زر دانې سبسکرایبرز ترلاسه کړئ زر دانې سبسکرایبرز چې کله تاسو ترلاسه کړئ نو هغه بیا تاسو ټلګرام کې نشرات زیاتوي وروسته د هغې نه ټلګرام کمپنۍ تاسو ته څنګه کوي اعلانات اچوي تاسو ته اعلانات ځینې وختونو کې ځینې ملګري مثلا اعلانات نه ورکوي کنه دوی زر سبسکرایبرز پوره وي دوی په تکلیف د دې وي چې اعلانات نه ورکوي دوی دې ته خفه وي چې اعلانات ولې نه راکوي هغه د دوی په فعالیت پورې اړوند دی کله چې دوی کم فعالیت کوي ټلګرام بیا اعلانات نه درکوي کله چې فعالیت زیات کې چټک فعالیت کوي ښه فعالیت کوي نو څنګه کوي ټلګرام ته بیا اعلانات درکوي ستا چینل ته ممبرز راځي همداشان ستا چینل ګرو کېږي مخ پر وده ځي نو په هماغه وخت کې بیا ته څنګه کولی شي د ټلګرام څخه ښه عاید ترلاسه کولی شي تا ته اعلانات اچوي ته ښه عاید ترلاسه کولی شي ټلګرام په ویوز باندې عاید درکوي ښه څومره چې ویوز راځي دومره ټلګرام فعالیږي اعلانات درته اچوي په اعلاناتو باندې بیا ته پیسې درکوي نو وروسته د هغې نه بیا ته والد نه باینانس ته ته څنګه کوې پیسې لیږې باینانس کې ستا پیسې ټولې یو ځای کېږي جمع کېږي نو هغې وروسته ته کولی شي زیلوډ وکړې په باینانس کې ټریډ ورباندې وکړې هر څه چې ستا خوښه وه هغه ته په باینانس کې ورباندې کولی شي نو اوس راځو دلته په ټلګرام باندې کلیک کوو کله مو چې په ټلګرام باندې کلیک وکړ زموږ ټلګرام راخلاصېږي کله چې دغه راخلاص شو لاندې دغه پای کې وګورئ دلته یو د قلم ډول نښان دی په دې باندې کلیک کوو وروسته راځو دلته نیو ګروپ دی نیو کنټاکټ دی او نیو چینل دی نیو ګروپ باندې به کلیک نه کوئ نیو چینل باندې به کلیک وکړئ کله مو چې دلته کلیک وکړ زه راځم دلته یو نوم ورکوم مثلا ژوند نوم مې ورکړ داسې یو نوم ورکوم که نه اوس فعلا راځم یو ایموج هم ورکوم مثلا دې خواته راغلم دلته یو ایموج مې بل هم ورکړ مثلا دغه ایموج راغلم دلته د هغې وروسته نه یو پروفایل تصویر اخلم ورته اډ کوم راغلم مثلا از د مثال په ډول دغه تصویر مې راواخیسته دلته مې دا چیک کړ نو کله مې چې دغه راواخیسته وروسته دغه یو تصویر هم ورته بند شو لاندې راځم څه په باره کې دی دا چینل که نه دلته یو ډسکریپشن به ورته ولیکئ دلته بېلابېلې لیکنې څنګه کېږي خپرېږي دغه یو ډسکریپشن مې ورکړ نو د هغې وروسته راځم څنګه کومه دلته پاس چیک باندې کلیک کوم دلته وایي پرایویټ پابلیک تاسو به پابلیک چینل ګورئ پرایویټ به نه انتخابوئ ښه پابلیک به انتخاب کړئ پابلیک مو چې انتخاب کړ دلته درته وایي چې ته یو لینک جوړ کړه خپل چینل ته مثلا زه دلته لیکم ویسا سکیلز تاسو به خپل مربوطه یو نوم څنګه کوي ورته جوړ کوئ وګورئ ویسا سکیلز از اویلیبل که چېرته دا نه و تاسو ته بیا سور خط درکوي ستاسو نوم کې به لږ تغیرات راولئ وروسته د هغې نه پاس چیک وګورئ تاسو به بیرته راشئ په دې چیک باندې به بیا دلته کلیک وکړئ دلته څوک تاسو اډ کوئ هماغه کسان به څنګه کوي همدغه چینل ته اډ کړئ بیا به دلته راشئ لاندې غشي باندې به کلیک وکړئ ستاسو چینل څنګه شو جوړ شو دلته یو سبسکرایبرز دی وروسته د هغې نه تاسو به دا لینک کاپي کړئ دا لینک په ملګرو ته لیکئ د هغې وروسته تاسو څنګه کوي ستاسو ملګري دلته راځي ستاسو چینل ګوري دلته لایف سټیټسټیک ته چې تاسو کله راځئ سټیټسټیک کې به تاسو بیا مونټایزیشن ترلاسه کوئ زه راځم دلته بل چینل ته تاسو لږ انتظار راته وکړئ زه هماغه چینل راخلاصوم تاسو هلته مونټایزیشن ښیم بیا وروسته خبرې کوو کوم چې زما دغه یو چینل دی راځم دلته ښه ملګرو دغه چینل اوس ما را خلاص کړ دغه ما لیست ته هم اچولی دی چې زما ممبر زیات شي داس چې کله دلته دغه سټیټسټیک راواخلئ کله مو چې دغه برخه راواخیسته د دې
ستاسو انټرنیټ چې لږ چټک وي دا وګورئ زما دا چینل څنګه دی مونټایز شوی دی. بلانس وګورئ تقریبا په ټون تاسو ته چې کله ټلیګرام کرنسي درکوي ټون کیږي ښه. دلته 3 ډاټس ته راشئ، دلته راشئ، د هغې وروسته سټټسټیک ته، نو سټټسټیک ته چې کله راغلی تاسو ته بیا دلته دا صفحه خلاصیږي. ګورئ دا کوم مونټایزیشن نه غواړي، یعنې کوم اپلای نه غواړي، په اتومات ډول خپله مونټایز کیږي چې زر سبسکرایبرز دې پوره کړل اعلانات شروع شي ښه. دلته به راشئ مونټایزیشن ته. مونټایزیشن ته چې ته کله راغلی دلته ته مثلا تا ته وایي چې یو ټون د څومره ډالرو معادل دی کنه، هغه به ته وګورې لاړ شه ګوګل کروم کې سرچ کړه، باینانس کې وګوره کنه یو ټون د 3 ډالرو نه ونیسه ان تر 10 ډالرو پورې د یو ټون معادل دی. یعنی تقریبا یو ټون که چېرته تا په ټلیګرام کې وګټئ 11 ټونه ته ایستلی شي، نو دا تقریبا یو ټون چې ستا د 3 ډالرو معادل شو، نور حساب ته ورته کوه چې 11 ټونه پوره کړل څومره ډالره شول ښه. نو دا زر پوره کېږي په هغه وخت کې کله چې ستا ویوز څنګه کېږي ډېر راځي. نو دلته مونټایزیشن تاسو وګورئ، دلته به تاسو ته دغه مونټایزیشن درکړي، په دې سره به ستاسو ټلیګرام چینل څنګه شي مونټایز به شي، هغې سره به ته ښه پیسې ترلاسه کولی شي. او بل دا چې ته کله ټلیګرام چینل جوړ کړې ته کوشش ډېر دا وکړه چې فعالیت دې زیات وکړې، ممبرز راولې، فعالیت دې زیات وکړې، کار زیات ورباندې وکړې. دا به څنګه شي ستا دپاره به ډېر مؤثر تمام شي. لاندې ته اډمنسټریټرز کې اډمنان ورته ټاکلی شي، چینل دی ګوره لایف سټریمر نه کوې، معلومات نشته هر څه. ټلیګرام دا نه وایي چې نه ما ته د کاپي رایټ معلومات راکړل، ما ته د اوریجنل معلومات راکړه، مشکل نشته، یوازې ته معلومات ورته خپروه. زه د فیسبوک نه یې راخله دلته خپروه، فیسبوک نه یې راخله دلته خپروه، هغه سره به څنګه کوي تا ته ټلیګرام پیسې درکوي. دلته وګورئ د بیلانس برخه کې تاسو ته بیا څنګه کېږي پیسې ښایي چې دا ډول مثلا بیلانس ته راغلی، دلته درته وایي چې بیلانس کې ستا دومره پیسې مثلا ستا اعلانات دومره و مثلا ما ته اوس وایي چې 0.042 ټونه دي. د ټلیګرام کرنسي چې ده هغه ټون د مخکې مې ذکر کړه. نو ټون څنګه کولی شي ته په ټون کې دغه ټون بیا ډالر ته کنورټ کولی شي، او بیا دا څنګه کولی شي د موبایل ته په افغانستان کې دننه ایستلی شي. نو مخکې مې هم په ویډیو کې دا یادوري کړې وه چې په افغانستان کې اخیستی شو که نه، لکه څنګه مې چې مخکې وویل هو په افغانستان کې د ټلیګرام پیسې دلته د بېلابېلو لارو څخه اخیستلی شو. باینانس ته یې لږې په خارج کې اخلی، مثلا یا مثلا بهراني میشته هېوادونو کې چې کوم مسافر دي، ملګري مو دي، ورونه مو دي، څوک دي، هغه په ذریعه یې راخیستلی شي. یا مثلا نه غواړئ چې زه باینانس کې ټریډ پرې کوم، نور هم زیاتولی شي. او بل دا کولی شي ته همدلته یو اس ډي ټي په بازارونو کې، مثلا زموږ خوست بازار دی، خوست بازار کې موږ کولی شو چې یو اس ډي ټي خرڅه کړو، دلته خمام مارکیټ کې خپل ځایونه لري هملته یې خرڅولی شو. او نورو ولایتونو کې هم خرڅېږي، مومو له لارې پیسې درته رالیږي، صرافۍ له لارې، هر ډول چې ته غواړې. مثلا خلک یو اس ډي ټي درنه کوي د باینانس او دوی په هغې باندې ټریډ کوي او ته نغدې پیسې درلیږي. او یا غواړې نه خپل موبایل یې زیلوټ ترې کوم، همدغه باینانس کې ټریډ ورباندې کوم، ته کولی شې چې همدلته افغانستان کې دا ټول کارونه ورباندې ترسره کړې. نو ټلیګرام یو غوره پلیټفورم دی د پیسو ګټلو لپاره. تاسو کولی شئ ټلیګرام همدلته په داخل د افغانستان کې استعمال کړئ. د دې لپاره مثلا چې تاسو ټاپیکونه نه لرئ، تاسو په هغه ټاپیکونو باندې کار وکړئ په ټلیګرام کې کوم چې ډېر مینوال لري. مثلا راځم ځینې داسې معلومات وي چې د هغې مینوال زیات وي، زیاتره خلک راځي دغه تا سره ستا چینل جاین کوي، هغه ستا معلومات ګوري، تا ته لایک درکوي، تا ته کمنټ پرېږدي، ستا پوسټونه چې کوم دی هغه خوښوي په ټلیګرام چینل کې. نو مثلا یو ښه مثال به زه د کتابونو درکړم. کتابونه دي، ته کتابونه اپلوډوې، زیاتره خلک کتابونه خوښوي. ته کولی شې چې دا یو ټاپیک سلیکټ کړې. کرکټ هایلایټس دي، ډېر خلک یې ګوري که نه، ته کولی شې چې دا ټاپیک انتخاب کړې خپل ټلیګرام چینل دپاره اپلوډ یې کړې. ټلیګرام په دې باندې اړوند نه دی چې یا د ویډیو مثلا پبلش کړه، یا د پروګرام ورته ولېږه، یا د کتاب ورته ولېږه، یا د لیکنه، یوازې دوی پوسټ غواړي، ته پوسټ پکې کوه. نو زما سپارښتنه دا ده چې تاسو کولی شئ له ټلیګرام څخه په ښه ډول پیسې وګټئ، هغه هم خپل ورځني نیټ نه چې کومه استفاده کوئ په همغه ډول ټلیګرام ته ورځئ، پوسټ کوئ، لینک شیر کوئ، نور ملګرو ته وایئ، چینلونه مو لستونو ته واچوئ. په دې سره تاسو زر تر زره خپل ټلیګرام چینل ګرو کولی شئ. او بل دا چې مثلا ته دا هایلایټس د دوهم ټاپیک چې ما تاسو ته وښودل، دریم ټاپیک اسلامیک ویډیوز دي، اسلامي ویډیوګانې دي. یو خو ډېر مینوال لري او بل ثواب دی. تاسو کولی شئ اسلامي ویډیوګانې خپرې کړئ. هر څومره ښایسته بیانونه چې تاسو په ټلیګرام باندې خپاره کړئ یو خو مو ثواب وشو.
دویم خلک زیات درته راغلل. دریم تاسو ته کولی شئ چې له همدغه ویډیوګانو څخه یو څه اندازه عاید هم ترلاسه کړئ. یعنې که نور هم نه وي هغه ستاسو د انټرنیټ مصارف خو به پوره کېږي ورباندې، تاسو به همغه مصارف ورباندې پوره کولی شئ. زما وګورئ زما ټلګرام چینل ما لسونو ته اچولی دی، ښه دا زما ټلګرام چینل دی، وګورئ عادي روان دی که نه. تقریبا اوس یې 1122 سبسکرایبرز شول. دا مخکې روان دی، وار په وار به دا مخکې ځي. بلانس وګورئ دلته ماته اعلانات اچول شوي دي، بلانس فعال شوی دی. نو دا څنګه کېږي؟ وار په وار مخکې ځي، دا فعالیت کوي. وګورئ زه بېلابېل معلومات ګورئ ورته نشروم. ځینې مې خپل دي، ځینې داسې وي چې د فیسبوک نه یې راکاپي کړم، ځینې د نورو چینلونو نه راکاپي کړم. نو دلته څنګه کېږي؟ ما ته بېلابېل معلومات راځي، بیا له همدغه چینل څخه خپروم، خلک یې ګوري، په دې باندې بیا ما ته څنګه کوي ټلګرام پیسې راکوي، اعلانات راکوي. زه همدغه معلومات خپروم. ګورئ ښه خلک لایک راکوي، کمنټ، یو شی بل شی که نه. نو ما ته څنګه کوي ټلګرام؟ په دې باندې پیسې راکوي. په دې باندې تاسو کار وکړئ. که کومه ستونزه بیا هم خدای نخواسته تاسو لرله په ټلګرام کې، تاسو کولی شئ ما سره په همدې ویډیو کې کمنټ کړئ. همداشان په ډسکرپشن کې زموږ د ټلګرام چینل لینک شته، تاسو راتللی شئ دلته موږ ته کمنټ پرېښودلی شئ په هر پوسټ باندې، او موږ هغه کمنټ ته څنګه کوو لیدنه ورنه کوو، هغه کمنټ ګورو، هغې ته بیا ځواب وایو. انشاءالله چې ستاسو پوښتنې او ستاسو مشکلات په زر تر زره ځوابیږي او حلیږي. نو د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازماً موږ در سره وڅارئ. که چېرته مو زموږ یوټیوب چینل خوښ شو لازماً یې در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې داسې ویډیو مو پر الله په امان ښه شي وي. ښه وختونه.